السلام علیکم زه مستا سرور منصور خان امید لرم چې ټول برو جوړه ان شاء الله نن نه ویډیو کې ومونګه چې کم ده نو ڈی جی آی اوسمو موبایل 3 دا غي انباکسینګ وکوم مستا سره نو مونګه ګور چې بډی کیسه سدي او دا څنګه استعمالیږي دا چې کم ده ڈی جی آی اوسمو موبایل 3 دا یو گیمبل له او موبایل لپاره استعمالیږي سره په ویډیو کې ٹریولنګ لپاره چې کم ده نو استعمالیږي نو د دې مونږ انباکسینګ کوو هغه مونږ تاسو سره شیر کوو او بل خبره ده چې په اخیری کې به مونږ دې هغه ویډیو سره شیر کوو چې کوم مری ویډیو شوی ده نو ویډیو کوالټي څنګه ده او مونږ تاسو سره شیر کوو رزلټ څنګه ده څنګه رزلټ ورکې نو هغه مونږ تاسو سره شیر کوو نو هغه ویډیو مې مس کوي به تاسو خامخا چې کوم ده مونږ ته په کمنټ کوی چې رزلټ څنګه ورکې نو دا زموږ سره چې کوم ده ڈی جی آی اوسمو 3 ده انباکسینګ کوو نو نور ټیم نه ځای کا راځي چې شروع کوو دا چې کم ده نو د دې چې کم ده هغه کاغذین کم کې دې یوز کولی لکه یوز میتھډ په کې ځای څنګه طریقه باندې یوز کیږي نو د څه وغیرہ وارنټی کارت دی وسه وغیرہ دې سره زم کار نشته دا به یو سیټ تکو دیزه کې چې کم ده زموږ سره موبایل پټ کیږي دا موبایل له پټ کولو ځای دی او دیزه کې چې کم ده دا کنټرول کیږي دا بٹن دی وغیرہ دا بٹن سره چې ان کیږي دا سم دی شي نو ٹریولنګ لپاره چې کم ده دا استعمالیږي زیات تر نو دا دی ویډیو کې ډېر ښه کوالټي ورکوي او ښه رزلټ ورکوي چې کم ده ٹریولنګ لپاره سره ٹریولنګ دی او روانه کې ویډیو کوي منډه کې کوي روانه کې کوي نو غیره پر دا یو ښه رزلټ ورکوي او یو ډیر ښه ویډیو کې سړی جوړولای شي جی نه ځم سره ڈی جی آی اوسمو موبایل 3 گیمبل له تاسو بولی دلای بل یو خبر په دې کې یو بل دې سره یو دا شیز ده کله چې سړی په ټیک ټاک ته فارا یا ځان ته سٹین وغیرہ رفار رکھے چی کم سٹین مانی ویڈو کی نا غیر رفار پکی دا سٹین لے یا جان تا سڑے پٹکائی پہ یوزگی بنی دا جی دا چې کم دې ځان سړې پټکې را پټکې نو هغه لپاره بګیدا سټین دې او بل وغیرہ دې سی ویډیو کې نه استعمالي لګه سړې دنګې نو هغه لپاره دا لګول شي وته خانو دا چې کم دې زموږ سره ڈی جی آی اوسمو موبایل 3 چې کم دې هغه گیم بل دې تاسو سره موږ انباکسینګ وکړو اوس په دې موږ تاسو سره هغه ویډیو شیر کوو کوم چې موږ په دې باندې اوس ویډیو کوو نو هغه به سره شیر کوو نو موږ ته په کمنټ کې خامخا وایي چې ویډیو کوالټي څنګه ده او رزلټ څنګه ورکړي نو راځي چې اگر سره شیر حجی تاسو به ویډیو کتلې نو موږ ته په کمنټ کې وایي چې رزلټ څنګه ده دا چې کم ده نو دې پرایس چې کم ده تقریبا پاکستان کې 22000 روپے ده او بهر ملک په ډالر حساب باندې ورکړي نو ډېر یو ښه رزلټ ورکړي او سو کم ٹریډینګ کوي یا ویلاګ جوړوي نو دا غوړه فار بیسټ ده نو دا و نن نه زمو سره د ڈی جی آی اوسمو موبایل 3 چې کم ده انباکسینګ او دا ویډیو موږ تاسو سره شیر کړو که تاسو په خوشی نو پلیز لایک کړئ او بل خبر دا چې چینل وسر ضرور سبسکرایب کړئ او بیل آیکن وسر کلیک کړئ تاسو ته داسې نور ویډیوګانې نوټیفیکیشن ډایرکټ درځي
نو دا وا زمو سره نه نه ویډیو تر لبري ویډیو پورې موږ اجازه ترکه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.